السلام علیکم د سایبر پښتو خواږو کتونکو مینهوالو تاسو ته په دې سکرین باندې ښکاري سټیپ بای سټیپ ایتیکل هیکینګ کورس دا سایبر پښتو باندې بالکل فری اویلیبل دی په پښتو ژبه کې دا کورس به تاسو څنګه سٹارټ کوئ د دې ایکسس به تاسو ته کم ځای کې ملاویږي نو دې ویډیو کې وګورئ ټول طریقه کار تاسو به خپل موبایل کې یا کمپیوټر لیپټاپ کې براوزر اوپن کړئ او سرچ کې بولئ سایبر پښتو سایبر پښتو چې تاسو ولیکئ د دې مطلب دا چې تاسو سایبر پښتو چې کوم ویب سایټ ته هغه ته تاسو لاړ شئ آغا ویب سایٹ با تاسو تا سنگا معلومی کی نو تاسو چی سنگا سایبر پښتو پا سرچ کی اولی کئی نو تاسو تا با راشی پا ٹاپ باندی چی کم لنک تے سایبر پښتو ڈاٹ کام پا دی باندی با تاسو کلک کئی نو که تاسو انٹرنیٹ تیزو نو تاسو تا با دا ویب سایٹ دیر زر کلاو شی او کسلو نو تاسو با دی تا سبر کوئی سبر میو خواه گئی تاسو تا با چی سمرم پری کورسیز دی آغا تاسو تا با دلتا کی میلاو شی تاسو به لک سکرولینګ وکئ لک کته به راشئ نو تاسو ته به دلته کې راشي سټیپ بای سټیپ ایتیکل هیکینګ کورس دلته تاسو دا بټن کتلی شئ انرول هیر فار فری تاسو به په دې باندې کلیک کئ دیوان چې تاسو څنګه کلیک کئ تاسو ته به یو بل پیج تاسو ته به اوپن شي سایبر پښتو او دلته کې بالکل فری کورسز د ایتیکل هیکینګ حوالې سره به تاسو ته دلته کې اویلیبل وي ایتیکل هیکینګ چې کوم کورس دی هغه دلته بالکل فری تاسو ته ملاوی دی شي تاسو به دلته کې راشه انرول به تاسو وکي بالکل فری دی کې یو روپے هم تاسو نه ناغستل کیږي نو د ټول ناول چې تاسو د دې کورس حواله سره کنټینټ ګورئ نو دلته کې والیوم 1 د ایتیکل هیکینګ والیوم 1 هغه اپلوډ شوی دی تاسو د دې کنټینټ هم دلته کتلی شئ که تاسو انرول هم نه کړئ نو تاسو د دې کنټینټ دلته کتلی شئ دې نه پس که تاسو انرول کول غواړئ دا کورس تاسو سٹارټ کول غواړئ نو دلته کې به انرول فار فری باندې دې باندې تاسو کلیک کړئ دې باندې چې تاسو څنګه کلیک کړئ نو دلته به تاسو دلته درې سلور اپشن دي صحیح ده دلته کې ګوګل او فیسبوک او دې باندې هم تاسو دلته کې لاګین کېدای شئ او خپل ایمیل باندې او خپل فرست نیم لاست نیم هغه چې تاسو ورکئ نو هم تاسو دلته کې ساين اپ کولای شئ تاسو اکاونټ بدلته جوړ شي بل سټیپ به راځي تاسو خپل پاسورډ ورکئ نو تاسو به یو ایمیل یوزر نیم شي او پاسورډ به تاسو د دې لاګین لپاره پاسورډ شي نو تاسو دې اکاونټ ته لاګین کولای شئ بالکل فری چې تاسو څنګه لاګین وکئ نو تاسو ته به دلته کې ایتیکل هیکینګ والیوم 1 ټوټل کورسز کنټینټ هغه به تاسو ته اوپن شي او تاسو 1 by 1 د دې ویډیوز هغه کتلی شئ او د مزید خبره پکې دا ده چې ایتیکل هیکینګ دا کورس چې تاسو کله ختموئ نو تاسو ته به په آخره کې د ډارک ویب ویډیوز به هم تاسو ته میلاویږي نو انشاءالله هغه هم روانې دي او هغې دپاره تاسو دا وکئ دا مخکینی ویډیو هغه تاسو ټوټلی چې تاسو ګورئ نو نوی کنټینټ هغه به دلته کې تاسو ته اپلوډ کیږي نو دا بالکل د خوشخبری خبره ده تاسو ته دا کورس بالکل فری کې اویلیبل دی سایبر پښتو او تاسو په پښتو ژبه کې دا کورس زده کولی شئ ډیره مننه